السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زما د لربر گران پختنو رونو بچو خویندلونو، ز محمد یوسف بنیرے ستاسو په خدمت کې د سیرت ٹی وی د جانب حاضر یم. ز د سیرت ٹی وی د جانب تاسو ته د غنی خان یو سو شعرونه ډالې کوم. غنی خان لیکي، گفتار د لیوانو کې وی ګولونه هم ماران، گفتار د لیوانو کې وی ګولونه هم ماران، قطار د لیوانو کې ډیر ولاړ پیغمبران. پروای غنی نه کوي کوئی سپک تلی کدرون، پروای غنی نه کوي کوئی سپک تلی کدرون، توف سب دا جهان وی سب تول د دې جهان. غنی خان وای، گفتار د لیوانو کې وی ګولونه هم ماران، لیوانی هغه څوک دی څوک چې د چا لحاظ نه کوي، څوک چې حق خبره په هر میدان باندې کوي. اکو د پلار یا د رور او د خپل زوی هم غلط او ناجایز وکي، نو د هغه مخالفت کې راضي. او لیوانی هغه چاته وای څوک چې انصاف د هر چا د پاره غواړي، پای کې دی نه وای چې دا مې خپل دی یا دا پردی دی. نو دغه رنګ انسان چې کله خبره کوي نو خامخا په چا به خوږی لګي او په چا به ترخی لګي. ظالم باندې به د مارانو په شان لګي، ظالم له د مار په شان گزار ورکوي، ټک ورکوي. او چې څوک مظلوم دی، څوک حق پرست دی، نو په هغوی باندې به د ګلونو په شان لګي. نو ځکه غنی خان وایي چې گفتار د لیوانو کې وی ګلونه هم ماران، او قطار د لیوانو کې ډیر ولاړ پیغمبران. دا د لیوانو دا قطار چې دی دا معمولی قطار نه دی، په دې کې پیغمبران ولاړي. ځکه چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چری هم ناجائز نه کوي، نه سوچ کوي، او کوپلاری هم بت پرست دی لکه حضرت ابراهیم علیه السلام، او کو په اولاد کې هم څوک داسي یا په ښځه هم داسي چې هغه د الله او د رسول نافرمانی کوي، نو دی ورته نیغه لار ښیي. نو دا لیوانی څوک دی؟ لیوانی د نبیانو منونکي دي، د نبیانو عاشقان دي، د نبیانو په لار روان دي، معمولی خلق نه دي. او پروای غنی نه کوي کوئی سپک تلی کدرون. غنی خان وای چې زم یو لیوانی ما، او زه د دې خبرې پروا نه کوم کو څوک مې سپک تلی کدرون. غنی خان حقیقت کې لیوانی و، او هغه د هیچ چا پروا نه ساتلی چې څوک هم په ناحق و او څوک هم د نظر نه پریوتی دي. نو هغه ته نرمی نرمی نه دي ویلي، د هغه خلاف آواز اوچت کړی دی. نو غنی خان وایي چې پروای غنی نه کوي کوئی سپک تلی کدرون، زه د سره دې خبرې پروا نه کوم چې ځکه ما خبره کوم دا په چا ښه لګي او که بده لګي. او د دې د حق خبرې د کولو هغه اثرات بسی زما په ذات باندې، خلق به مې عزت کوي که خلق به عزت نه کوي، د خلقو به خوښېږم او که نه به خوښېږم، د دغې پروا نه کوم. توف څه به دا جهان وي او څه به ټول د دې جهان، دا دنیا بسی او د دې دنیا والے دا ټول بسی، ټول خو د الله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم دی. زما عزتمندو، دا سیرت ٹی وی د ایمان حسین کائنات چې زمونږ لورکۍ ده او د پښتنو حیا ده، ډېر ښکلې شاعره ده، ډېر ښکلې لیکواله ده، او زما د الله نه دا امید دی او دا یقین مې ده د الله په ذات باندې چې د دې لورکۍ نه به الله سبحانه و تعالی لوی انسان جوړی. خو موږ له پکار دی ټولې معاشرې له چې موږ د داسې لوڼو خویندو حوصله افزای وکړو، ولې چې زمونږ د پښتنو ډېر تعداد چې دی هغه غالب تعداد هغه د زنانه و دی. او زنانه څوک دي؟ دا مور ده، دا خور ده، او دا لور ده، دا ښځه ده. د تمامو انسانانو تربیت دا زنانه کوي. دا قدرتی دي کو تعلیم کړی او که نه دی کړی، خو دا قدرتی ټیچرانې دي، دا قدرتی استادانې دي. د دې په فطرت کې استادی ده، د دې په فطرت کې رحم دی. نو هر کله چې زمونږ استادانې داسې باشعوره شي، داسې باذوقه شي، نو د دغې قوم د ذهني هغه معیار چې د ذهن هغه معیار به څومره لوړ وي. ځکه چې د کور نه والا چې کله نسلونه د کور نه داسې شعور ورکوي، داسې علم ورکوي، داسې رڼا ورکوي، څوک مور ورکوي، خور ورکوي،
نو ماشاء الله دغه نسل او دغه قام بچر ته خراب نشي. زه هیله لرم چې ایمان حسین کائنات سیر ٹی وی د چا چې چینل دی یوټیوب، نو دا به ان شاء الله زمون په زنانو کې زمون په خويندو په مایندو کې باغه شعور بیدارای، کم شعور چې زمونږ خويندو مایندو لرل پکار دی. تاسو ګورئ زمون په کورونو کې اکثر د مور د طرف نه د نیا د طرف نه په بچو کې فرق کیږي، او د زنانو ته یو احساسي کمتري هغه احساس د زونو کې کرل شي. زه خپل کور کې چم ګورم، زما لونم دی زما زامنم دی، نو مور چې دا هغه زیات زور په د لور باندې ورکای، وجه سره چې دا لور واده کیږي دا به زی بل کور ته، نو دا به بل کور سنبالای، نو دا وته د وړوکوالي نه غصه کوي او احساسي ذمواري پکې اچوي چې را ته به بل کور لځې هلته کې به ته هغه سنبالی کو، چېرې تاسو کار روزګار روزده نه کو نو ته بیا د چا د کور د سنبالولو نه. دا یو احساسي کمتري ده، احساسی برتریم خشن دی په نارینو کې. زموږ په نارینو کې اس هیڅ بي احساسی برتری ده، هر رور پر خور باندې کوات مشرم ده، په خور باندې ځان غوره حسابي، هر نارینه په زنانه باندې ځان غوره حسابي، نه دغه څه نه ده. زنانه څوک ده؟ غنی خان د زنانه مبارک سوې، د دې زنانه نه څوک غوره نشي کېدلی. د چا نه چې څوک پیدا شي د پسند دغه نه غوره کېدی شي. نو غنی خان د خور لور او د زنانه مبارک سوې راځي چې واورو. غنی خان وای لور د خیش او مور د جون دل رب پیدا حوا کړه، لور د خیش او مور د جون دل رب پیدا حوا کړه، د او د خو مونږ شاعرانو یا ساقیه دل ربا کړه. کدا الله سبحانه و تعالی انسانان پیدا کړو، آدم علی السلام وړمبه پیدا کو، بیا چونکی جوړه به پیدا کول و خلقناکم ازواجا، خوړم به حضرت آدم علیہ السلام پیدا شو، حوا بیلا پیدا شوی نوا، نو اوس لور بسو کی د خیش به لور سو کی د خایس لور بسو کی او د ژوندون مور بسو کی. دیگه به آدم علیہ السلام یا حوا بای کی به خامخا یو تن پکارو، دو تر نشی کی دے، نو د دې انتخاب د چاو کو د حوا ابیو کو، یعنی د مایندو کو، یعنی د زنانه یو کو. سمره لوی ذمہواری الله سبحانه و تعالی د زنانه لور کړلا. نن مونږ زنانه صرف په ننګری باندې انغاره چې ورته وایي، مونږ ته ننګره وایو په خپل بنیرۍ ژبه کې سلارځۍ ژبه کې، نو مونږ ته ننګره وایو. مونږ د انغری پورې محدود کړه چې ستا کار هم دغه انغره دی، دغه د کور صفایي ده، دې نه علاوه څه نشته دی. نه غنی خان وایي چې لور د خیش او مور د ژوند دې له رب پیدا حوا کړه، او بیا ورسره مونږ څومره ظلم وکړو، دا خو مونږ شاعرانو یا ساقیو د لور با کړه. او شاعران څه چل کوي؟ دی په شعرونو کې د لیلا او د دروبا په نوم باندې یادای. او بیا غنی خان وایي د مغرب قچر تهذیب دا یو مست شان بلا کړه. وس د دا یوازې نه چیرې دا تهذیب صرف په یورپ کې دی، دا په ټوله دنیا کې دی. نو دغه دا قچر تهذیب یعنی د اسلام نه چې محروم تهذیب دی، دغه چلو کو دی ته یو مست شان بلا جوړ کړله. مونږ خو د انغری پورې محدود کړی ده، هغوی د ساین بورډو پورې چې هر کاروبار په دې زنانه باندې چلای. نو غنی خان وایي چې د مغرب قچر تهذیب دا یو مست شان بلا کړه، نه یې مور کړه، نه یې خور کړه، نه یې د دین نه د دنیا کړه. دا دې ته خور ویل غواړي، دا مور کول غواړي چې دا مور شي، دا زنانه دا خور شي، او دا د دین هم شي او دا د دنیا هم شي. مونږ نه د دین کړی ده او نه د دنیا کړی ده. نو راځئ چې د پښتنو یعنی د پښتو ادب کې چې کومه لور او کومه خورم قدم دی، الله دې کړي چې مونږه ټول د هغوی حوصله افزایي وکړو، د هغوی رهنمایي په داسې اندازو کړو چې دا زما خپله لور ده او زما خپله خور ده. زما عزتمندو، که چېرې دا ویډیو تاسو ته خوښه راغلي، نو سیره ټي وي د سره سبسکرایب کړئ.